بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم مای ډیر سټوډنټس. نن به ان شاء الله مونږ بل نوې ټاپک سټډي کوو د سرکولیشن چپټر نه. د ټاپک نوم دی ECG. ECG یو مشهور ټکی دی، مطلب دا هر څوک پیژني، مطلب تعلیم یافته وي تعلیم هر څوک پیژني. ECG دی ته وایي عام خلک چې مطلب زړه د زړه مطلب ECG وایي مونږ کوو. نو ECG فول فارم ولو پیژني. ECG مطلب د الکتروکارډیوګرام. ګوري دا خبره خو موږ ته پته ده مخکې نه چې موږ ته پته ده زموږ زړه دی، زموږ زړه راغونډېږي او کولاویږي. د هغې په باره کې ما تاسو ته دې تېر چې کومه لیکچر وخت کې ما دا خبره کړې وه چې زموږ په زړه کې یو سیسټم دی، هغه سیسټم ته موږ وایو کنډکټینګ سیسټم اف هارټ. په کنډکټینګ سیسټم اف هارټ کې صحیح هغه ما تاسو ته ویل، لکه بیا ورته وګورئ دا زموږ سره فرض کړه زړه دی، ټیک ده، او دې زړه زموږ سره دا 4 خانې دي، ټیک ده. په دې دا خانه نه ده، دې ته موږ رایټ آریکل وایو. په دې رایټ آریکل کې زموږ دا یو څیز دي، دې ته موږ وایو SA نوډ. دا SA نوډ تاسو پته ده دا زموږ کرنټ جنریټ کوي، په دې کې جوړیږي الیکټریکل امپلس. دغه الیکټریکل امپلس زموږ سره په دې ټول زړه کې خورېږي او د زړه کنټریکشن کوي، زړه کنټریکټ کوي. نو چې کله زموږ سره زړه کنټریکټ شي نو دا ټول جسم ته وینه ولېږي او بیا چې واپس د کرنټ لرې شي، ریلیکس شي، نو بیا ورته واپس وینه راشي. نو دا خو تاسو ته مخکې نه پته ده چې دا په تېر لیکچر کې دا خبره مو کړې ده چې دا کله دا الیکټریکل کرنټ جنریټ شي دا زموږ سره اوله دې آریکلو ته بره راشي، دا دوه آریکلې نه دې ته راشي. نو اوله دا آریکلې کنټریکټ شي، ټیک ده. د دې نه بعد بیا پکې دلته بل یو نوډ دی، هغه ما تاسو ته ویلي چې هغه ته موږ وایو AV نوډ. د دې نه دلته کې دا چې کنټریکټ شي، دې نه بعد بیا دا کرنټ دلته راشي، لږ ساعت لپاره ایسار شي. په دې AV نوډ کې دا کرنټ لږ ساعت لپاره ایسار شي، د هغې ټایم معلوم دی 0.1 سیکنډ، 0.1 سیکنډ به دا کرنټ ایسار شي. د دې نه بعد بیا دا کرنټ دلته په دې AV نوډ په ښکته بل یو برانچ دی چې هغه ته مونږ بنډل اف هیس وایو، بنډل اف هیس. د بنډل اف هیس نه بیا زموږ سره یو برانچ دا راغلی او یو برانچ دا راغلی، ټیک ده. د دې بنډل اف هیس بیا دلته په دې کې مخکې برانچونه خورېږي، هغه ته مونږ فارکنجي فایبر وایو، ټیک ده. دې نه داسې په دې غوښو کې نو د دې دا کنټریکشن کوي دا کرنټ. مونږ ته الریډي دا ښه پته ده چې دا SA نوډ دی. SA نوډ چې کله کرنټ پیدا کړي نو دې نه اوله زموږ سره چې آریکلز بر دوه کومه خانې دا کنټریکټ شي، دلته دا کرنټ بیا روان دی په دې AV نوډ کې لږ ساعت لپاره ډیلی شي، لیټ شي 0.1 سیکنډ پورې. د دې نه بیا ښکته دا کرنټ راشي، دې ته موږ بنډل اف هیس وایو، دې برانچ ته راشي، دې نه بیا د لاندې دوه برانچونو ته راشي، دې نه بیا په دې غوښو کې خور شي. دغه وجه باندې بیا ventricular کنټریکشن. ها موږ دا خبره الریډي کړې، دا خو اصل کې د تېر لیکچر خبره وه. اوس موږ د ECG دا خبره کوو چې ECG زموږ سره یو ګرافیکل ریپرزنټیشن دی د زړه د دې کرنټ. مطلب دا دی چې په دې ECG باندې دا کرنټ نه دی، دا کرنټ په دې زړه کې څنګه چلېږي دغه به موږ ته ګرافیکل ریپرزنټیشن کې لکه فرض کړئ دا زموږ ECG مشین دی. په دې ECG مشین کې زموږ سره یو کاغذ لګېدلی، یو پیپر پکې لګېدلی چې هغه پیپر ته موږ وایو ECG پیپر ورته وایو. نو په دغه ECG پیپر کې موږ ته د زړه د حرکت داسې د ویو په شکل کې کار شو کوي، ګرافس په شکل کې. زه به دلته دا جوړ کړم داسې ګراف په شکل کې، ټیک ده، داسې ویو شکل کې. نو په دې باندې موږ ته د زړه ټوټل کارکردګي معلومېږي چې آیا زړه ټیک کار کوي که ډېر زیات کار کوي او که کم کار کوي. نو هغه موږ ته د دې ECG نه پته لګي. فرض کړئ دا زموږ سره ECG یو کارډیک سایکل دی. ګوره زړه کارډیک سایکل باره کې موږ خبره کړې چې کارډیک سایکل څه ته وایي. نو په یو کارډیک سایکل کې چې څومره قیسې دي هغه زموږ سره په دې ECG باندې شو شوي دي. د دې نه مخکې تاسو یو څو ټرمز وپېژنئ. لکه فرض کړئ دا زموږ یو سیده لاین دی، دې لاین ته موږ وایو آیسو الیکټریک لاین، دې ته موږ آیسو الیکټریک لاین وایو. نو په دې باندې به اوس دلته کې څه ویوز جوړېږي، څه ویوز به د دې نه د پاسه ځای جوړېږي او څه ویوز به ترې لاندې جوړېږي. نو دې لاین د پاسه نو په دې چې د پاسه بیا دا کوم دا ویو جوړېږي داسې دا ویو داسې په بره لاړ شي داسې دا، نو دې ته موږ وایو پازیټیو ویو، ټیک ده. او د لاندې ته بیا موږ نیګیټیو ویو وایو، ټیک ده. دا خبره اوس یاد ساتئ. د دې نه اوس علاوه یو دوه خبرې نورې وپېژنئ، یو دوه ټرمز دي چې یو ته موږ وایو پولرایزیشن څه ته وایي، بل ټکی زموږ سره دی ډیپولرایزیشن څه ته وایي. ګورئ لکه دا زموږ سره په زړه کې چې کوم نرز دي دا د نرز یو خولیا ده، ټیک ده. نو په دې کې زموږ سره دا د سیل ممبرین نه دا دنده علاقه ده،
دا پلس چارجز دي نه دا سیل ممبرین نه بار علاقه ده. نو دلته کې پلس چارج د سیل ممبرین نه دنده دي او سیل ممبرین نه بار ماینس چارج. نو دلته کې پول جوړ شو دی په یو سایډ باندې زموږ سره نیگیټیو چارج دي او د خولي نه دنده سایډ ته پازیټیو چارج دي. دا یو پول جوړ شو پول. نو دې ته موږ وایو پولرایزیشن. دا زموږ سره مطلب ریسټینګ حالات دی. ریسټینګ حالات مطلب د دې ټایم کې زموږ سره کرنټ مرنټ نه دی جنریټ شوی، کرنټ نه جوړیږي. کرنټ به کله جوړیږي چې کله ډیپولرایزیشن وشي. ډیپولرایزیشن مطلب دی چې دا پولونه ختم شي. لکه زه به دا اوس دلته داسې ولیکم زموږ سره دغه خلیه ده، ټیک ده، دا خلیه ده پازیټیو چارج دې طرف ته فرض دا نیگیټیو سایډ دی، دا پازیټیو سایډ دی. نو دې نیگیټیو سایډ نه دا چارجونه اوس داسې منفي کې روان دي، ټیک ده. لکه د نیگیټیو سایډ نه چارجونه پازیټیو ته روان دي. نو دا اوس یاد ساتئ. زه مخکې چې موږ کوم ویل چې مطلب پازیټیو ویو دې ته وایي چې د نیگیټیو نه پازیټیو ته روان دي، دا زموږ سره پازیټیو ویو جوړوي. دلته وګورئ دا زموږ سره لاین دی، په زیر پاس دا لاین. دې مطلب دا دی چې دا به زموږ سره د نیگیټیو نه پازیټیو ته کرنټ روان وي او بیا دا نیگیټیو ویو به کله جوړوي دا لاندې رسي، هغه بیا ډایرکشن چینج کوي، لکه د پازیټیو نه به نیگیټیو طرف ته روان وي. ها دا خبره خو دومره په ډیټیل موږ نه ډسکس کوو، خو زموږ سره چې کله نروز دي په نرو کې ډیپولرایزیشن وشي. اوس ډیپولرایزیشن مین خبره لره شي. ډیپولرایزیشن مطلب دا دی چې څه کرنټ جنریټ شو، کرنټ په دې نوټ کې جنریټ شو. دا ٹھیک ہے، چې په دې کې جنریټ شو ډیپولرایزیشن وشو، کرنټ راغی چېرته راغی دې رایټ اریکلو ته، دې رایټ او د لیفټ اریکل دواړو ته راغله. نو په دې وجه باندې دا کنټریکټ شو، راغونډ شو. نو په دې کې څومره بلډ مخکته راشي، ټیک شو. چې ښکته راغی نو بیا د کرنټ دلته هم راغی، چې دلته راغی دلته د 0.1 سیکنډ لپاره لږ ودرېده. د هغې نه بعد به دا کرنټ بیا بنډل هیڅ ته راشي، بنډل هیڅ نه دې برانچز ته راشي او دې برانچز نه بیا دې فایبر ته پارکنجي پاور. دې د وجې نه بیا زموږ سره دغه کنټریکشن، دا وینټریکلي کنټریکشن. چې وینټریکلي کنټریکشن دا وینټریکل به ټول جسم ته صفا وینه ولیږي او دا وینټریکل به زموږ سره څښا وینه مطلب ډي اکسیجنیټډ بلډ به پیپړو ته ولیږي. نو دلته کې څه ویو جوړېږي، هغه ویوز دا دی. ما تاسو ته د کارډیک سایکل خبره وکړم، دلته ویو جوړېږي. دلته زموږ سره څو ویو جوړېږي هغه ته وګورئ. یو دی پی ویو، کیو، آر، ایس او ټي. پی ویو ځانه دی، کیو ځانه دی، آر ایس ځانه دی، ایس ځانه دی او ټي ځانه. دا ویو جوړېږي، چپه شان جوړېږي. نو راځئ هغه ما دلته په دې دغه باندې شو کړي، دلته وګورئ. لکه دا زموږ څه دې ځای پورې دا زموږ څه آیسو الکترونیک لاین دی، آیسو الکترونیک لاین دی. په دې باندې مطلب چارج یو شان دی، کم زیات نه دی. دلته کې اوس چې دا اولنۍ ویو کومه جوړېږي دا به پورته دې ته موږ وایو پی ویو. دا اوس تاسو د پوهې لپاره دا خبره جوړېږي. دا زموږ څه پی ویو دی. بیا ښکته راغی نو بیا زموږ څه آیسو الکترونیک ویو دغه جوړ شو، آیسو الکترونیک لاین، الکتریکل یا آیسو الکترونیک ویو جوړ شو. بیا دا داسې ښکته راغی د دې ځای پورې داسې دا یو بل ویو جوړ دی، موږ کیو ویو وایو. دا بیا به باره داسې روان دی داسې، دې ته بیا دا آر ویو دی، ټیک ده آر. بیا دا داسې ښکته راغلی دې ځای بیا ښکته دا ایس ویو دی. بیا دا داسې په پورته لاړ داسې، بیا دې ځای دا زموږ سره ټي ویو شروع کېږي، ټي ویو، ټیک ده. نو اوس په دې باندې موږ خپله خبره کوو چې دا ویو زموږ سره په زړه کې څه شو کوي. ګوره دلته کې درې مین ویو دي زموږ سره. دې ته وګورئ، نمبر 1 ویو دا دی پی ویو. پی ویو کومه دی؟ دا چې دې ځای سره روان دی په پورته دا داسې لاړ داسې په دې مارکر. نو دا زموږ سره پی ویو. دا پی ویو زموږ څه شروع کوي؟ کنټریکشن اف آریکلز. پی ویو به زموږ سره د آریکلز کنټریکشن شو کوي. چې کله زموږ سره دلته سیګنل کرنټ جوړ شو، اول اریکلو ته لاړ، د دې په وجه باندې د دې کرنټ په وجه باندې دا اریکل را باندې شوي. دا به موږ سره په ای سی جي په پیپر باندې به دا موږ ته پی ویو دا شو کوي چې ستاسو اریکل را باندې شوي، ټیک ده. دا زموږ یو نارمل ای سی جي ده. بیا پسې د کیو آر ایس ته یو شی جوړېږي، دا یو پټ ویو دی زموږ سره. دا موږ په کیو آر ایس کمپلیکس دې ته موږ وایو. 2 نمبر ویو غټ ویو دی کیو آر ایس کمپلیکس. د دې ځای نه والا داسې په پورته لاړه بیا داسې ښکته راغی. دس از کالډ کیو آر ایس کمپلیکس. دا زموږ څه شو کوي په ای سی جي باندې؟ ای سی جي په پیپر کې تا دا داسې دا به تاسو شو کوي، دا تاسو شو کوي کنټریکشن اف وینټریکلز. چې کله د دې ځای نه کرنټ دلته جمع شوی دی، د دې نه بعد 1 سیکنډ بعد ښکته راغی، د دې په وجه بیا چې وینټریکلي کنټریکټ شوي، نو په دې وجه به ستا سره دا جوړېږي کیو آر ایس کمپلیکس په جوړېږي. دا ولې دومره غټ دی؟ دې مطلب دا دی چې دلته کې زموږ سره زړه دا دیوالونه دي دا ډېر زیات پیړ دي، نو دلته کې ډېر زیات په سپیډ سره دا کرنټ جنریټ کېږي او خورېږي په دې ټولو غوښو کې. دغه په وجه باندې دا زموږ سره دا وینټریکل سره بندېږي. نو دا به ستاسو
دا د دې بیا وګورئ د دې ځینواله د سپو پورې دا به ستاسو څوک شو کوي څه به شو کوي په د زړه څه کارکردګي به شو کوي نو به شو کوي کنټریکشن اف ventricles بیا پسې دا له بیا زموږ سره آیسو الکتریکل لاین بیا جوړ شو دینه بعد بیا زموږ سره د ټي وی جوړ شو د ټي وی او ځان وی دا څه شروع کی دا ستاسو شو کوي ریلیکسیشن اف ventricles چې کله دا ventricle را باندې شي دا زموږ سره په QRS باندې شو کیږي نو چې دا کله بیا دا ventricle ریلیکس شي دا موږ په ټي وی باندې شو کوم ټیک ده دا ټي وی باندې دا زموږ سره د قسمه ویو چې په دې باندې موږ په ECG کې موږ ته پته لګي ته د ECG کاغذ راوخله دا د بګی دا ښکار شي د پی وی نو مطلب دا ست اریکل را باندې شوی کرنٹ باندې سره بیا QRS وی QRS Complex ټیک ده په شاری کې ویو جوړیږي دا بس دا شو کې چې ست ventricle را باندې شوی او بیا موږ ټي وی او د ټي او مطلب دی repolarization of ventricles مطلب relaxation of ventricles تاسو ventricle واپس کولاو شو کلیر ګورې د ECG باره کې هم خبرې یاد کړئ چې ECG څه شی اصل کې دا زموږ سره د زړه الکتریکل د بجلی هغه چې کوم اکټیویټي کارونه دنده کې دغه چې دا کم کرنٹ جنریټ کیږي دا کار څنګه کوي دغه موږ ته په ګراف باندې شو کیږي د زړه اکټیویټي دس از کارډ ECG نو د زړه دغه الکتریکل اکټیویټي یا د زړه د کوم کارکردګي دا موږ ته په ECG ماشين باندې شو کیږي او د ECG ماشين کې بیا موږ په پیپري پاغه باندې د ګراف په شکل کې شو کیږي نو دغه لږ زموږ درې مین ویوز دي ٹھیک شو درې مین ویوز مطلب یو پی ویو دی چې هغه موږ ته د اریکلو کنټریکشن شو کوي بل QRS کمپلیکس چې هغه موږ ته د ventricular کنټریکشن شو کوي مطلب د ventricular را باندې بیا په دې ټي وی موږ ته د ventricles ریلیکسیشن شو کوي نو اوس ګوره د ECG خو ډېر زیات اهمیت زموږ په میډیکل فیلډ کې چې په دې باندې د مریض اصل معلومات شي نو په دې باندې موږ د کارکردګي معلومو نو په دې کې په موږ د زړه کارکردګي معلومات ګوره ډیفرنٹ کارډیک پرابلمز باندې موږ معلومول شو ٹھیک ده نو ډیفرنٹ کارډیک پرابلم کې څه مطلب دی ګوري اوله خبره ده چې هارت ریټ په دې خو په ECG ته اوله د هارت ریټ معلومه ٹھیک ده زړه په یو منټ کې څومره کنټریکشن ریلیکسیشن وي دا ته په ECG معلومول شي د دې علاوه بیا ډایلیشن اف هارت ګوره کله کله زموږ سره په ایجټ عمر کې د زړه د اریکلز یا ventricle مطلب دا د نارمل نه غټې دي شي د نارمل نه غټې دي شي ډایلیشن مطلب غټې شي دا هم ته په ECG معلومول شي د چا اریکلز غټ شي یا یو یا دواړه اگر چا ventricle غټ شي د یو نارمل غټې مطلب خلک ته وایي کنه یاره زړه غټ شي زړه غټ مطلب دا دی چې د اریکلز یا ventricles د نارمل غټ شي نو دا د زړه د غټې د هم ته په ECG باندې معلومول شي د ECG د ډایلیشن اف هارت نه علاوه هارت ریدم ګوره زموږ د زړه نارمل په یو منټ کې 72 بیري کنټریکشن او ریلیکسیشن کوي ټیک ده دا په یو ریدم باندې کار کوي په یو خاص ترتیب باندې کار کوي دا ترتیب د ګډوډ کېدی شي کله کرنٹ ډیر زیات جنریشن مطلب تیز به دړکاوي او کله دا کرنٹ نه دی ایس نوډ کې دا کرنٹ دا کم جوړیږي یا کم ټیک جوړیږي خو مخکې مطلب په دې نوډونو کې یا په دې دغه کې دا کم برانچز دی په دې کې یو ته د ventricle غټ شوي نو کرنٹ صحیح نه پاس کیږي چې ventricle غټ شو ایریا ته غټه شوه نو صحیح نه پاس کیږي نه مطلب بیا چې کوم سپیشلیست کارډیک سپیشلیست دی د دې نه بیا د ډاکټر تقریبا هر قسم بیماری معلومول شي د ECG په مدد سره ها د هارت ریت معلومول شي بل لیس بلډ سپلای ګوره اوس زموږ زړه دی زموږ زړه د خاص غوښونه جوړلې کارډیک مسل ته وي د کارډیک مسل ته د صحیح کار کول لپاره د اکسیجن ضرورت دی نو چې اکسیجن دی غوښه ته کم را رواني هغه هم په دې ECG باندې ډاکټر ته پته لګي چې یاره دی غوښه ته بلډ سپلای کمه ده د دې علاوه هارت اٹیک پرس کا اوس په ځکه خو لیم لشي دی هارت اٹیک شوی دی دا غیم بیا زموږ سره پته لګي چې یاره دا خولي په کې شي هارت اٹیک پکې شوی دی نو دلته تاسو لګورئ لکه پرس موږ دا پی وی دی کدا پی وی د نارمل شي لګا غټ شو زه به امیجنری جوړ کوم لکه پرس دا پی وی لګ د غټ شو سي د سیو کارونه کې جوړ دا ویو د دې مطلب دا دی چې ستا د زړه اریکلز نه دا برخانی دا ډایلیټ شي دا غټ شي وي مطلب ventricle اریکلز د نارمل غټ شي وي او که پرس کې بیا موږ سره دا کیو ویو دی دا کیو دا ویو کیو ویو د څخه سره شو زبردست ویلو لګم دا کیو ویو که پرس کې څخه راشي دا دسي او دا ار ویو د دم څخه په پورته لاړ شي دسي د دې نه د هارت اٹیک پته لګي چې یاره زړه په خلیو کې هارت اٹیک شوی دی درې قسم خبرې شوي او د دې اس ویو نه دا د دې نه کدا د غړ شي او د ټي ویو وسره غړ شي نو د دې مطلب یاره دا معلومي چې یاره مې وجدي شوی ته هارت اٹیک وشي کدا ویو ستاسو غټو او یا دا د غړو د ټي ویو
نو مطلب چانس دی چې دته هارت اټیک وشي. او بل دا موږ ته شو کوي چې لو اکسیجن. او د دې نه بل علاوه دا ده لکه زموږ ستا ټي وي هم نه دی دا خو نارمل دا دی که دا غټ شو نو هغه ماته څه چې هارت اټیک چانسز دي او لو اکسیجن دی. خو که فرض که ستا دا ټي وي داسې پلیټ شو داسې ښکته راغلی زه به دې مارکر داسې شم فرض دا داسې شو نو دې مطلب دا دی چې ډیث شوی دی د مریض. او دا به زموږ سره داسې یو اواز کې دا ماشین ګوره فیف او بیا پی پیپ پی داسې اواز به جوړېږي. نو که فرض کا ټي وي زموږ سره پلیټ راته رسې بار داسې په ای سی جي کې د دې مطلب دا چې د مریض یا د هارت د زړه مسلز د هغې ډیث کاز شوی دی. نو چې زه مسل مړه شي ډیث د هغې وشي نو بیا مطلب انسان به مړ کېږي. زه امید کوم تاسو به دې ټاپک پوه شوي انشاءالله بیا په نوي ټاپک ملاقات کوو. تھینک یو. الله حافظ.